بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، امید کوم چې روغ جوړ به دوستانو. دې ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې د مکس پلیر په انډرایډ سیټونو کې د مکس پلیر غونته استعمال د نورو اپس مقابله کې ډیر زیات دی. دوستانو د مکس پلیر ریټ چې کوم دی 4.55 ریټ دی او تقریبا 500 میلیون کسانو ډاونلوډ کړی دی. دوستانو د 2019 د مکس پلیر کمالات دې ویډیو کې به درته ښیم. دې کې د بې کمالات کمال چې کوم دی دا درې پاس ټکي به کلیک کړئ او دې کې به دا سیټینګ کلیک کړئ. سیټینګ چې کلیک کړئ نو دا بې چې کوم دی دا لیست به کلیک کړئ. لیست چې کلیک کړئ نو دا تیمز به کلیک کړئ. دا تیمز چې کلیک کړئ نو دلته کې زه خوښوم دا تور کلر صحیح ده، تور کلر خوښوم او اوس بیک زه راځم نو دا بیکګراوند ماته تور شو، یعنې اوس په سترګې هم نه خرابوي او تیمز هم چینج شو. ډېر زبردست کار پکې وشو. نو دویم کمال دی کې دا دی دا درې ټکي به ووایي او سیټینګ ته به لاړ شي. سیټینګ کې به پلیر ته لاړ شي او پلیر کې به کنټرول ته لاړ شي او کنټرول کې به پاس چې کوم دی دا لاک دی دا لاک موډ ته به لاړ شي او دا دریم نمبر چې کوم دی دا به کلیک کړي. دا چې کلیک کړي او دا به اوکې کړي. دا چې اوکې کړي نو اوس موږ بیک راځو. دلته چې لاک ولګوم نو چې دا ماشومانو دپاره دی چې دا لاک کولاوی نو دا شی به ورته راځي. سکرین چې ټچ کړې نو دا میان او طوطیان او سپي او پتنګان او ګلونه هر څه به راځي. دا ټول هر څه به راځي. پیشوګان او پتنګان دا هر څه به راځي. دا لاک چې کولاوی نو بیا به دې ګوټ کې کلیک وکړي، بیا به دې ګوټ کې کلیک وکړي، بیا به دې ګوټ کې کلیک وکړي، بیا به دې ګوټ کې وکړي. تاله به ورته کولو شي نو بیا موږ دې ګوټ کې کلیک کوو، بیا دې کې، بیا دې کې او بیا دې کې مطالعه کوله شو. بل سیټینګ موږ سره دی. بل کمال دا دی چې دا درې ټکي به ووایي او سیټینګ ته به لاړ شي. سیټینګ کې به پلیر ته لاړ شي او پلیر کې به لاندې کوشي لاندې به راکوشي او دلته کې به بیکګراوند پلی به کلیک کړي او واپس به بیک راشي، بریک راشي او دا څه کلیک کړي چې دا کلیک کړي او دا واپس کټم کړي. فرض که دا زه کټ کوم صحیح ده نو دا اوس هم بیکګراوند باندې سټارټ دی. دوستانو دا به بیکګراوند باندې به د اواز چلیږي. دوستانو بل کمال موږ سره دا دی چې دا سیټینګ درې ټاکي به کلیک کړئ، درې ټاکي کلیک کړئ، سیټینګ ته به راشي او سیټینګ کې به پلیر کلیک کړئ او پلیر کې به کنټرول کلیک کړئ. کنټرول چې کلیک کړئ کنټرول کې به دا ډبل ټیپ پلی پاس دا چې کلیک کړئ دې کې به ټیک وکړئ، دې کې ټیک وکړئ، اوکې به کړئ. چې اوکې کړئ دا چې اوکې کړئ نو واپس به بیک موږ راشو. چې بیک راشو دې کې چې څه کلیک کړئ څه کلیک کړئ او ډبل ټچ کړئ نو بس دا به روانېږي. ډبل ټچ باندې به روانېږي، ډبل ټچ باندې به ډبل کلیک کړئ سټاپ کېږي و، ډبل کلیک کې روانېږي و. صحیح ده دوستانو دا ډېر زبردست، دا هم ډېر زبردست کمال. بل کمال دا دی دا په کلیک کې دا درې ټاکي به کلیک کړي او بیا به راشي سیټینګ ته او سیټینګ کې دا ډومبې لیست چې کوم دی دا لیست په کلیک کړي او دې کې به لاندې راکوشي دا به کلیک کړي شو هیډن فایل اینډ فولډر. دوستانو چې څانګه تاسو سره هیډن فایلز وي هغه ټول مکس پلیر کې شو شي. څانګه هیډن فایل وي دوستانو دې کې به شو کېږي. صحیح ده دوستانو. دې کې بل کمال دا یو دی دا درې ټاکي به کلیک کړئ، دا چې کلیک کړئ سیټینګ ته به راشئ او سیټینګ کې به دا جنرال چې کوم دی جنرال دا به کلیک کړئ او دې کې به راکوشئ الاو ایډیټینګ چې کوم دی دې کې به دا ټیک چې کوم دی ختم کړي. دوستانو دې کې دا کمال دی چې تاسو د مکس پلیر نه به نه څوک څه ډیلیټ کولی شي او نه به رینیم کولی شي. دوستانو دا پکې ډېر زبردست کار دی چې نه به ترې څوک څه ډیلیټ کولی شي او نه به پکې رینیم کېږي. دوستانو دا هم ډېر زبردست کمال دی. دوستانو دې کې بل کمال دا یو دی دا درې ټاکي به کلیک کړي. دوستانو دې کې بل کمال دا یو دی چې دې درې ټاکي ته به لاړ شي او سیټینګ به کلیک کړي او سیټینګ کې به سیټینګ کې به دا پلیر کلیک کړي او پلیر کې به دا سټایل کلیک کړي. رنګونه چینج کولای شئ څنګه رنګ ولې تاسو ورکولی شئ
دا چې اوکې کې بل سیټینګ دا دی چې دې تاسو چې کوم دی د ویډیو چې کوم دی ویډیو تیزولی شي او سلو کولی شي یعنی ویډیو سپیډ چې کوم دی د ویډیو سپیډ چې کوم دی تیزولی هم شي او سلو کولی هم شي فرض کړه زه د ویډیو له سپیډ سیوا کوم نو ګوره ورته دوستانو د ویډیو سپیډ ته ګوره ویډیو لا چې کوم دی سپیډ کمولی هم شي دوستانو دا ویډیو سپیډ کم شلو دوستانو ډېر زبردست کمال دی دی کې دا ډېر زبردست سیټینګ دی دوستانو دې کې ټولو زبردست سیټینګ اخري سیټینګ دی دوستانو که مکس پلیر کې تا نه څه غلطي وشي څه مساله پکې راشي نو دا درې ټاکي به وکلیک کړئ دا درې ټاکي به کلیک کړئ او سیټینګ به وکلیک کړئ او سیټینګ کې به لاندې راشي جنرل او جنرل چې څنګه کلیک کړئ نو لاندې به راکوشئ دا به ووهئ ریسیټ سیټینګ چې ووایي دا ریسیټ سیټینګ ووایي او اوکې به یې کړئ چې اوکې کړئ نو دې کې چې څه مسله وي ټولې مسلې به حل شوي وي څه نه مسلې به کې وي ټول به کلیر شوي وي واپس به ریسټور شي دا مکس پلیر مکمل ریسټور شي واپس هر څه به یې صحیح شي ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ الله په امان